سلامونه احترامات او نیکی هیلې د خپل رور محمود جان مرزای قبول کې اگرانو کارتون کو د تحریک ذلی امیر حسیب قربان صاحب را سره ناستې د ملک کې چې کمالی غړي سیاسي اړي غړي شروع دی په دغه باندې به تاسو ته پوښتنه کو په دغه ملک کې حالات روان دي سیاسي حالات یقینا چې داسې دي چې هغه ډیر بد طرف ته روان دي عوامو ته ستونزې دي هغه ستونزې طرف ته پاملرنه نشته او دغه غوبل او دغه مسلې روان دي په کوم نظر ورته تحریک کوري او تاسو د ذلی امیر په حیثیت باندې سوای بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمخ کې هم محمود جان صاحب تاسو ډیره مننه چې موږ لم ټیم راکو او بیا خو جی چې کومګه وګورو نو ملک پاکستان کې عموما او بیا خاص کر چون کې زبر خپل چار صدی باره کې ما چې تاسو خبره ده یقینا ډیر لوی بیګال روان دي او دغه بیګال ته یو خد افسوس خبره ده چې بیګال روان دي سیاسي پاټو د طرف نه او دویمه د افسوس خبره ده چې بیا ورته مونږه چې په کم نظر باندې ګورو نه هم قابل افسوس دي ورنه زمونږ فوجي ادارې چې کوم دي یا هر سرکاري محکمه چې کوم ده نو حقیقت دا ده چې دا زمونږ د تحفظ لپاره جوړې دي او په کار ده چې څنګه د خپل جان او د خپل مال حفاظت ته نو دغه شان په کار ده چې هر د پاکستان د وطن عزیز شهري دا به تور په خپل ځان باندې یو لازم او فرض وګڼي چې د پاکستان د هرې سرکاري ادارې چې کوم دي هغې حفاظت وکړي خو افسوس خبره دا ده چې یو معمولی خبره به د زوی ما هغې دپاره انسان دومره کل کر بغاوت کوي او په داسې انداز باندې ورزی چې داسې ملک دشمن عناصر هم دا کار نه دی کړی چې په کم انداز باندې دوی ورلل او د یو معمولی کار دپاره دومره لوی توړ پوړ او د پاکستان د لوی تاوان سره سره دومره لوی بدنامي وکړه نو یقینا دا تمام کارونه قابل افسوس دي همدغه د ټول پول خبره که تاسو کوئ نو ستاسو تحریک چې کوم دی هغه هم مظاهرې کړي دي او په هغوی باندې هم همدا الزام و چې دوی ټول پول کوي یا دوی په غلطه دي په هغې او په دې کې فرق څه محسوسوي محمود جان صاحب مسله خو دا ده جی چې زه د میډیا په وساطت سره وایم او دا الحمدلله زموږ مشرانو او قائدینو بار بار ویلي دي مونږ باندې د ممتاز قادری د شهادت نه بعد چې کوم دی د دوی د ظلم او د جبر هغه چې کوم ابتدا واغه شوې وه هسې خو هسې ملعونه چې کله هم ګستاخي کړې وه نو عموما خو د پاکستان ازادېدونه راواله رو په رو باندې چې کوم دی د پاکستان هر یو قوت چې کوم دی په کلاره کلاره اسلام دشمنی کړې ده او موږ سره ډېرې سختې کړې دي خو زه به خبره وکړم چې کله نه د تحریک آغاز شوی دی نو دغه آغاز نه بعد اهمه موقع چې کوم وه هغه د ممتاز قادری شهادت ونو په هغه وخت کې هم که تاسو وګورئ په میډیا باندې ریکارډ پروت دی هغه وخت کې تقریبا څه کم او زیات او یا لکه خلک د ممتاز قادری جنازې لرالل خدا خبر ستاسو نوټس کې ډېر په اهمیت سره راولم چې چا به د لیاقت باغ دا کم چې پارکو د هغې پاڼه به هم چا نیړکولې الان کې هغه وخت داسې و چې د ټول اهل سنت خصوصا او د ټول امت مسلمه عموما زړونه چې کوم دی دا قطرې قطرې و نو زمونږ د امن پسندۍ هغه تاریخ ته انسان دغه ځای نه وګوري دویم دا ده چې کله زمونږ بابا هغې مبارکو څومره دوی پې د ظلم او د جبر داستانونه رقم کړل د هغې نه بعد هم مونږ په ډېرو اهمو اهمو ځایونو کې د دې سټونه به زمونږ د خپو لاندې رالل خو بیا هم چې کوم دي مونږ بالکل چا ته څه نه دي ویلي او مونږ د امن پسندۍ او د ملک سره د محبت چې کوم هغه اظهار دی هغه مو کړی دی او بیا د هغې مبارکو په جنازه کې که تاسو ته پته وي نو تقریبا زه به دا په چیلنج سره ووایم چې د دوی په تاریخ کې د ټولو پاټو سیاسي پاټو په تاریخ کې به دغسې اجتماع چرته جنازه خو سکه یو ځای کې به هم رانولي چې هغه د یو نیم کروڑو نه زیاته چې کوم دی هغه اجتماع و هغه د مینارې پاکستان چې کوم ګراونډ و د هغې سینې ځایولی نه شو تاسو به په میډیا کتلی وي هغه ځای کې دیم دوی ماته ثابته کړي چې یو پاڼه چا د مینارې پاکستان کې چې کوم دی اخوا دې خوا کړې وي نو دا هم زمونږ د هغه ملک سره د محبت ثبوت دی او بیا زمونږ هره درنه زه به اوس هم په چیلنج سره وي چې یو په پروب سره او په دلیل سره او په ریکارډ سره د یو معمولي څیز مونږ ته وښیي چې سرکاري املاکو ته چا نقصانات رسولي دي البته زه به تاسو ته وایم محمود جان صاحب چې دېنه مخکې هم تاسو ته ما خبره وکړه چې تحریک کې الحمدلله زه په هره درنه کې اکثریت زه په احتجاجونو کې شریک شوی ما مونږ ته به د قائدینو طرف ته پرزور امر داو دا به اډر و چې کم سړی مو ګیر کو سرکاري املاکو ته نقصان رسوي بالکل په شړکارو شړکارو باندې خپل صف نه بهر کې او داسې خلک مونږ کتلي هم دي چې هغې به مونږ باندې سیده ګولۍ چلولې خو چې کله به زمونږ کارکنان ولیول نو هغې له مونږ زمونږ مشرانو په خپلو ګاډو کې پناه ورکړې ده ډېره مننه کوو ګرانو کتونکو دا به راته ووایم چې سیاست هم کېږي احتجاجونه هم کېږي او احتجاج د هر چا جمهوري حق دی چې هغه احتجاج وکړي خو د دغه احتجاج په اړه کې دومره نقصان نه دی پکار چې هغه ملک ته نقصان جوړ شي او که ملک فرض کړي نو بیا نه سیاست پاتې کېدی شي نه خلک پاتې کېدی شي او نه دغه ادارې پاتې کېږي نو لومبنۍ کوشش د ملک د بچ کولو دی بیا د هغې نفس د افرادو د بچ کولو کوشش وکړي محمود جانو مرزی ته اجازت غواړي د لوی الله Amen.